کدا یو حدیث صحیح کرا غری دی الشهید یشفع فی سبعین من اهل بیته، شهید با د خپل خاندان نه اویا کسان ځان سره جنت ته بوزي، او دریم دا ماشومان دا به سفارش کوي چې کله دا پوړوکوالی کې مخکې د بلوغ نه دا وفات شي وي. لکه دا حدیث صحیح هو کې راغلی دی چې په ورځ د قیامت دا ماشومان دا به د خپل مور او پلار ځان سره جنت ته بوزي، او د دې لپاره به سفارش کوي. او څلورم چې سفارش کوي نو هغه به عام مومنان خپل مینځ کې کوي، نو پای کې بیا علما دي، پای کې بیا قرا دي، دا به سفارشونه کوي. خو په ورځ د قیامت باندې بنیادی سفارش چې دی هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی، لکه نبی صلی الله علیه وسلم هغه فرمایلی دي د هر یو نبی د پاره دعا وه، او هغه دعا هغه په دنیا کې غوښتلې وه هغه قبوله شوې ده، او ما خپل دعا هغه سفارش ګرځولې دی او قیامت ته مې هغه ساتلې دی چې په قیامت کې به الله رب العالمین دا په مخ کې زه سفارش کوم او هغه سفارش زما به الله قبلی د دې امت په باره کې. دیو جن هغه کارونه په کار دی چې کم بار کې د نبی صلی الله علیه وسلم سفارش کوم دی هغه قبلیږي. لکه یو حدیث کې راغلی نبی صلی الله علیه وسلم هغه ته یو صحابي اگر راغې بلکې دا خدمت یې کړی د نبی، چې خدمت یې ولو وکړو نو بیا وتو زمانه زو غواړه اکس وسوی اسألوکم مرافقتک فی الجنه، زستا ملګرتیا په جنت کې غواړم. د الله نبی ورته وایي فاعنی علی نفسک بکثرت السجود، لا ورو ته وایي بل څه خو نه غواړې، ویل نه مدقه غواړم، فاعنی علی نفسک بکثرت السجود، تم را سره تعاون وکړه، سپارش به زم کوم خو ستاره طرف نه هم تعاون پکار دی. نو تعاون دا دی چې ډېرې سجدې کوه، ډېر منځونه کوه، ډېر نفلونه کوه، په دې وجه باندې به بیا زه ستا سفارش هلته کوم وخت به قبلیږي. دغه شان ته د اذان نه وروسته رقمه دعا چې ده اللهم رب هذه الدعوه التامه والصلاه القائمه، دا دعا چې په اذان پسې وروسته څوک وایي، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي حلت له شفاعتي، د لپاره زما سفارش هغه حلال شو او لجایش. نو صحابه کرام چې واغیم د نبی صلی الله علیه وسلم سفارش ارمانیونو، انس ابن مالک رضی الله عنه دا په روایت کې راځي، امام ترمذی نقل کړی به اسناد حسن، انس ابن مالک رضی الله عنه فرمایي وی سالت النبي صلی الله علیه وسلم ايشفع لهم ايشفع لي يوم القيامه، ما دا نبی نه سوال وکړ چې زما لپاره په ورځ قیامت سفارش وکړه. نو ویل چې انا فاعل زکون کې به سپارش بدل وکم. قل یا رسول الله، ما ویل اذا الله رسول فاین اطلبک، زب تا چرته ګورم، محشر میدان کې خو ډیر زیاته ګڼي، ډیر مخلوق راجم شوي، زب په کوم ځای کې تا ګورم. نو ویل چې اطلبنی اول ما تطلبنی علی الصراط، اول چې تما ګوري اول نزبد پولیس را سلط ولاړم، التلا ول ما ګورا. نیما وتویل چې یا رسول الله فإلم القك، کچرتا التر سمې لاون شم، فإلم القك على الصراط، پولیس صراط مې لاون شم، الت دی ویننم. نو قال اطلبني عند الميزان، ما بد میزان سره به ګوري، کله چې اعمال تر لیکي الت بیا ما ګورا. قلت فإلم القك عند الميزان، ما وتویل کچرتا د میزان سره زتا به نمونم الت دی ویننم. نقال الفضل ابن عند الحوز، بیا بیا حوز کو سر سر گورلتا، حوز سر بیا ما گورا، بی ویل فانی لا اخطئ هذه الثلاث المواضع، دا دری زین جی کم دی او دا دری زین دا بز نہ خطا کو بدیز کی بخام خازم موجودی می دری زین کی ما گورا. لہذا نبی صلی اللہ علیہ وسلم داغه دا سفارش ارمان صحابه کرام وکاو. بل پرز قیامت باندې چې کله کیږي ناغه بیا حساب شروع کی، د شفاعت درست بیا حساب کتاب شروع کی. الله فرمایلی مخکنا یوم یبعثهم الله جميعا، فاورش الله به داخل ټول را پورته کی، فینبئهم بما عملوا، الله به خلق خبر اور کې دا اعمال چې دی وکړي دي،
احصاه الله ونسو الله دی ورا گیر کړی دی دی ارس را ایثار کړی دی خو نسو دی الله ير کړی دی خلق دا خیال لچ کم اعمال کو د دې سلی کلمی کل نشتره دا خبره ختم شو کم اعمال چې زکوم دای څوک تپوس کې اون کې نشتره ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد انسان د خپل خلی نه یو لفظ ترا وباسي مگر تیار سوکی دار ال تو ولار لے وکل صغیر و کبیر مستطر ہر وڑا خبر و ہر غٹ خبر چی دا غلی کلے شوید اور سورۃ الزلزال کی اللہ فرمائی کہ فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرا د ذری پ مقدار ک نیک عمل لکڑئی ام بے مینی و من یعمل مثقال ذرۃ شرا یرا او ک ذری پ مقدار بنی بن عمل دے راغب مینی دا ټول به ارس مخې ته راشي چې پای کې ډېر شی آیتونه دي هغه تفصیل سره موږ دلته نه بیانو ځکه ټیم موږ سره کمی خو په ورځ د قیامت باندې چې اول حساب شروع کی اول حساب ابر دی امت سے شروع کی او په دې امت کې چې اول حساب شروع کیږي نو د کوم خبرو به اول حساب کیږي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي ان اول ما يحاسب به العبد يوم القيامه ان يقال له الم اصح لك جسمك پورز قیامت باندې اول حساب چې کی د نعمتونو مبارکی اولیت قسمونو سر دی اول قسم د نعمتونو مبارکی حساب اغدا دی چې اول د انسان سر پورز د قیامت حساب کیږي دا بو ته ویلې شي ستا جسم ما روغ نو پیدا کړي خسته بدن می نو درکلې روغ جسم والا تنوی دا روغ جسم دا یو عظیم نعمت تے در رب العالمین دا طرفنا ذکر قبل حدیث کے راغلی دی اخترم خمسن قبل خمسن پینزہ شہین مخیر پینزون غنیمت و شمارن پائے کی یو داو و صحت کا قبل مرض کیا قبل سقمک خبل صحت مخیر بیماری نزال لیو غنیمت و شمارا حالات دا صحت کی اغت سکیگی جی کم پا حالات دا مرض کی نکی انن موقرتا تا روغی راش مسجد تا راش قرآن راوانت تحجد وکرش بی نور دا دین کارو نوکا اول بدائی چی ماستا بدن روغ نو پیدا کرنی ادویم باو توائی و اروی کمین الماء البارد ما پا یخو بوتو نوی موڑ کرنی دا یخی بنا دی تا چی منگا استعمالو دا زیاچنا نکیگی پا دی تمام موڑ کرنی نوی دلہ نے متو نخوس پدی وقت کی دمر سے عوام مخ کی دور کی با صرف اوبر سکر د پار استعمال دلیا او سباز اشیاء او پینزل کی د کپڑے او بدن نند اللہ نے متو نو گوری چی منگ او بو ام پ گندگی با نے وراڑو پ پلش کی پلی ڈرنک کی من گندگی با نے بو وراڑو دمر اللہ نے متو نو مجرا پرا خشورا کولاوش ن اللہ وئی چی ما تروغ نہیں پیدا کڑے یہ خیب مہربانی نو اس کلی ددی ست جواب دیتا سر ددی تا س شکریہ ادا کڑے دویم چی کونے دویم پا حدیث کی راغلی دی دام حدیث ترمیزی کی راغلی دی دامخ کی حدیث امام ترمیزی و حاکم دوڑ نقل کرے امام حاکم صحیح و تلی امام زہبی موتا صحیح ویلے دویم روایت دا دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ان اول ما یحاسب بیه العبد یوم القیامت الصلاة اور بعضی روایتوں کی سے راغلی ان اول ما یحاسب بیه العبد یوم القیامت من عملہ صلاته اول حساب چې پورز د قیامت کې د بنده سره دا د اعمالو نه هغه مونږ دی لول مونږ دی هغه عبادت چې خاص کر په دې وخت کې په دې معاشره کې اول چې سیا کېدلې شي نو د مانزه کېدلې شي او دا نبی صلی الله علیه وسلم مخکې فرمایلی ينقض الاسلام عروتن عروه اسلام په کړی په کړی باندې ختمي فاولها نقصا الحكم اول چی اسلام دا ایک کڑی ختمی کی اگا حاکمیت تے دا اللہ پا کتاب پہ سلید یا ختم شے و آخروها نقضاً الصلاة اخری کڑی دی اسلام چی ختمی کی اگا مونز دے زکا اس مونز رفتہ رفتہ بانے اگا ختمی کی رو رو دا چانا اختر خان جوڑ چی صرف یو اختر او بر اختر مونز کئی دا چانا جمعہ خان جوڑی کی جمعی منز کئی نور نکئی او چوکو یار دو منزن میں وکلا چوکو چلور منزن میں وکلا اصنے پا کلائی سے پا خپا خروا گی یار جوئی نن میں دیر غٹ کار ہوکو ولی دری منزن میں ننکڑی دی دری منزن میں ننکڑی پدا کار نکی دری منزن بانے اور از دا قیامت بانے اولن اے حساب زانو تا تیار ساتا اولن اے حساب تا منزن
چې ستانه د مونږ ته پوښو چې پنځه فرایز دي پنځه مونږه فرض دي په دې کې کم یو ادا کړی دی او بیا یاد لري ګور تل حدیث ته باندې میږي دا جلته تپوس یواز نه دی نه دی چې دا مونږ دې کړو کنه دې کړي د مونږ کیفیت د مونږه کیفیت دا یې تپوس کوي چې په دې کې خشوع څومره وا عجزی په کې څومره وا ځان دې پوي کړو کنه پوي کړي چا د پاره دې کړو الله د پاره دې کړو کنه غیر تر انسان خودو دغه حدیث ته باندې میږي فین انتقسم فریضته فقط فین انتقسم فریضته او بازی کلاول دا ذکر کړي فین صلحت کچرت دامن صحیح فقط افلح و انجح دے کامیاب دے او دارنگی نجات بیا منتو و ان فسدت فقط خاب و خسر او کدا منز فاسدو دے خو تاوان کی واقع شو بالکل نا امید لول خدا دی مند صحیح ٹکتا کمونز دی خرابو مند فاسدو لاڑ تاوان کی واقع شو او نا امید خو ان انتقصا من فریضته شیئن کچر تپدی فریضہ کی سلک نقصان راغلی نقصان نقصان دار چ خوشول کمزور دا او دارنگی پسان پری مانسبان سم پو کڑن لے کلے سوچ یو طرف تلے کلے بل طرف تلے دے بیام خو نیم گڑے دے گنا تان نہ چ کم مطالبہ او دا مانزا ہوتا ونک او پورا مو سوتا نہ دے کڑے کل بگیو زے کرا ورے کل بل زے کرا ولے کل بگی مسری کڑی نقال الرب دائن رسب اللہ وی اندرو حل عبدی من تطوع زما دی بندہ دے پارو گو رئی سن نفلون اکڑی کن دی کڑی نفلون سنت دے اکڑی کن دی فیکمل بہی من تقصا من الفریض نپاغی سر بر دی فرض اکمال وشی دا پرد با پی پورشی چیزا غب نفلون پی حساب کئی دا کم کبی چی پکی راغلے مو خوچی ہے کم سڑے پا طریقہ دوام سرا ہمیش گری سرا دے سنت پریدی حافظ ابن حجر فتح الباری کی وئی دا فاسق دے مردود شہادت دے دا شہادت ہم نہ قبلی کی جسڑے دائمی سنت پریدی آ دا عذر پا بنا چان پاتی شد خیر دے دا فرض اور سنت و فرق بکار دے لیکن دائمی ہمیشہ و سنت پری خود اللہ اسلام کی نشترین بیاوی ثم یکون سائر عمله علی ذلک طول اعمال میں بدقت طریقہ باندې هغه تقسیم دلیشی لوالی صاحب چې پر ورځ قیامت باندې حقوق العباد حقوق الله کی حقوق الله کی هغه دې مانزو بدقت شان ترستا روزہ زکات وغیرہ پدې کې کچان نفلو نډیر کړي چې پای باندې بد فرض اکمال کی دریم حقوق العباد کی اول حساب د سکیږي حقوق العباد کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لیے ہم حدیث امام ترمذی ابن ماجہ دوڑ نقل کر دے ان اول ما یقضى بین العباد فی الدماء پورس قیامت بانے اول پہ صلاح چھ دے انسانانو پا منز کی گئی نو اگر وینی دی وینی قتلونا دا جی شوی دنی پہ صلاح بلاول کی حقوق العباد کی ادا پا دے وجبانے چھپا عام گناہ انو کی پست شرک نہ دیر عظیم گناہ اہل علم و آغا قتل النفس دا مومن دا نفس قتل وال دا اشمار کری دی دا خلا مومن دے یو زمی کافر دے زمی دا مسلمانان پا ملک آغا امن اغستے دے ٹیکس ادا کئی جزیہ ادا کئی دا اسلامی مرد دا قوانین منی امن و امان دا این طلب کرے دے آغا چا قتل کون حدیث کے رازی من قتل معاہدن لم یرح رائحت الجنتی چاچی زمی کافر قتل کو دا جنت بوئی با محسوس نکی دا اولا کافر دے مسلمان جی تا قتل کے سبکے دیو جن عبداللہ ابن عباس اپا دیر سیر سخت لگتے چھ کم سڑے مومن قتل کی دا داڑو نا توبہ قبلی گینا اپا دیکھ لگتے اگر چنو صحابہ و نور ایما آغو جنا دا خبر صحیح نہ دا زکا دا شرک نہ علاوہ ار گناہ چھ کم دیا قبلی گیا او بللہ چھ شرک پا توبہ بانی قبلی گینا قتل خوجی کم نے پا طریقہ والا پا توبہ بانی قبلی گی وئی عبداللہ ابن عباس پا دیکھ لگتے ہوئی نا چاچی قصدن قتل کرے مسلمان قتل کرے توبہ دا قبول نہ رسلی ہو دا گرزی دی بس لال پہ صلح چی پورس دا قیمت پانی کی دا بندگان و مینس کی دا حقوق و مینس کی اگر دی ادیما وینی چی وینی پنا حق بانی وری تو اکلے شوی دا نن خدا دست کولتا تا آسان دی چی تب دا دستو کی خبر خلاص شوا دا خو آسان کار دے دا دی روس سنبانخ کران دے
او زن خلق کو اغی دمرا پدی قتل و قتال کی زڑا ورشوی دی چی زن ظالمان اغوی چی من قتل نہیں کرے من لبیا روٹے خوان نراکی وی دیر ورز پوری زمنگ وی اغا ورز گڑی وڑی وی ورزی چی کرا قتلو کو بیخر گزارا کو وی دسی خونخار خلق تے دسی ظالمان خلق تے داول پر دی میں اس کی پیسلی کی لاول با دخل کو میز کی چی پیسل کی اگر دی پا مابین کی بکی گی آن دی نروست بیانور حساب کتاب دے او دی پورا تفصیل لے انشاءاللہ تعالی او پا اندر جمع کی بیان کو اللہ رب العالمین نسوال لے چید آخرت دا مرحلی منگتا آسانی کی اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین